باچا خان زمونږ لارښود د خوشحال جګه شمله و لوی کابل زمونږ کور دا خیبر زمونږ دروه بیل ضروره پښتون نو مذهب کور بل افغان به پیدا کیږي باچا خان به پیدا کیږي لک سکون به پیدا کیږي بل پښتون به پیدا کیږي لکه داروی د بیمار ضرورت داسې زما یار ضرورت تا سره مینه کوم ته سوای دې کې هو نشته د انکار ضرورت څوک په لا دومره هم بدبخت وي چې محسوس به نه کړي د مور پلار ضرورت. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د هغې لوی ذات چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه دی. ملګرو ناست یم او راسره ناست دی تر څنګه حسین صافي صاحب چې ډېر زیات خوږژبی شاعر دی ډېر ښه لیکوال دی. غوښتله مې چې د هغوی نه تاسو ته یو څو شعره یو نظم دودي چې هغه د اورېدو ډېر زیات لایق دی نو ما چې دا ته مونږ ګورو لومبې هو حسین صافي صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی او مینه لرم. ستاسو نه مننه کوم وجه صاحب تاسو د قدر وړي مهرباني کوم ستاسو مننه کوم چې تاسو مال وخت راکو او خپل وخت ما سره نورم قیمتي کوم مننه مو کوم. صافي صاحب تاسو شکریا چې تاسو موږ سره کېناسته او د مینوالو سره تاسو بس یو تاسو کوم دوه نه بس یو تاسو لرم چې تاسو کوم ځای سره تعلق ساتي او د ادبي دنیا کې مقدم کله نه یې. یره جی زما هو د بری پښتونخوا افغانستان سره تعلق دی او ادبي دنیا کې ډېر وخت نه لګیا یم حال ځل کوم خو زمو څه پورې د مارکیټ شاعر ما به سندري لیکلي غانې به مې لیکلي الکانو لجنه کوله خو بس چونکی مارکیټ داسو چې مارکیټ ختم شو هغه د وجه کله چې د سوشل میډیا دور شروع شوې ده نو زه راغلم از خپل یو د فیسبوک پاڼه هم چلوم او بس زما خپل ادبي ټولنې هم لرو د ناګومان سره اوس پهلن په ناګومان کې اوسېږم او ادبي ټولنو تم تک را تک کوو او د ملګرو سره هم د حلال باندې ډیره مننه. تاسو جی نظم لیکل دي هغه د مینوالو سره شریک کړو ډیره زیاته مننه وي. ولې نه جی مونږ خو لیکو خل دار څه چې لیکو دا مینوالو لیکو ولې نه مونږ په څه کوو مونږ خامخا مینوالو ته به راوړو ان شاء الله. نظم خود سي دی وي بیل ضروره پښتون نوما بیل ضروره پښتون نوما زبې کوره پښتون نوما په خبر مې د مزه او وشنغر کې می وجروا لوی کابل زمونږ کورو دا خبر زمونږ دراوه بیل ضروره پښتون نوما زبې کوره پښتون نوما په خبر مې د مزه او وشنغر کې می وجروا لوی کابل زمونږ کورو دا خبر زمونږ دراوه پرشتیا په صداقت په نړۍ کې می عزت سمره لوی زمونږ شان سمره لوی زمونږ شوکت نفرتونه دلته نو سمره مینا محبت او احمد شاه بابا مې پلارو تر ډیلی زمونږ حکومت تر چتراله تر بولاره ما سمره دبدبا لوی کابل زمونږ کورو دا خبر زمونږ دراوه تر چتراله تر بولانه زمونږ سمره دبدبا لوی کابل زمونږ کورو دا خبر زمونږ دراوه بیل ضروره پښتون نو مزه به کوره پښتون نو م په خبر می د مزه او اشنغر کې می وجره و لوی کابل زمونږ کورو دا خبر زمونږ دراوه دا سوران خارونه نو دا سوران کورونه نو تل د امن پسرلیو د خزان بادونه نو پلمبو کې د بارودو داسې تور مغرونه نو د خیبر پسینه لاروا دا غزن تارونه نو ټول یو لوی افغانستان په اٹک کې دروازه وا لوی کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دراوه بیل ضروره پښتون نو مزه کوره پښتون نو م په خبر مې د مزه اشنغر کې می وجره و لوی کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دراوه نور ولی و ظلم بندو جبر نو سمره خوندو که هر سمره غبریبی و که جامو ته مو پیوندو بس خوشحالی و که په غرونو کې موجوندو هر پیغله ملالی و په هر کلی کې میوندو بس کپند شازلمو می د ملالی لو پټاوه بس کپند شازلمو می د ملالی لو پټاوه لوی کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دراوه کولې دې نه خو مونږ دومره بدنامو نه په مونږ د چا الزامو هر چا غې کې رانیولم د هر چا را باندې پامو ما د هیچا پروا نه کړه خلک ما ته په سلامو نه په وینو باندې سورو نه پښتون د چا غلامو باچا خان زمونږ لارښود د خوشحال جګه شمله وه لوی کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دراوه باچا خان زمونږ لارښود د خوشحال جګه شمله و لوی کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دراوه بیل ضروره پښتون نو مزه به کوره پښتون نو په خبر مې د مزه اشنغر کې می وجره و لوی کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دراوه ډیر صافي صاحب ډیر کړی
نه ایثار په لرو برو نه ژوندون ته مو خطرو نه مو کورو لوټي لوټي نه مونږ دسې در په درو نه مو لاس تات کړی وي نه جیلونو کې اخترو تر ډیلي تر اصفهانه د خالد بابا لښکرو د زلمو سره په لاس کې به د امن سره جنډه د زلمو سره په لاس کې به د امن سره جنډه ولوي کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دروه بیل ضروره پښتون نو مزه به کوره پښتون نو ما په خبر مې د مزه او اشنغر کې مې وجره ولوي کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دروه نه دا دومره لوی ستم نه په هر کال کې غم نه دا دومره جنازې وي نه هر کلی کې ماتم نه مو چا داسې تړلې په بچیانو پورې بم نه مو پروت منځ کې خامار نه دا مزه د تور خم اے حسین یو مکورو بس یو مادیره ولوي کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دروه اے حسین یو مکورو بس یو مادیره ولوي کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ دروه بیل ضروره پښتون نو مزه به کوره پښتون نو ما په خبر مې د مزه او اشنغر کې مې وجره ولوي کابل زمونږ کورو دا خیبر زمونږ ډیر ساپی صاحب حد نظم زبردست ساپی صاحب تاسو یو بل نظم زما سماعت تر رسیدلی غواړم چې هغه هم د مینوالو سره شریک کړي نو ډیر خوندونه به ته منګه موالو او مینوال به ته وایي یرا زما یو بل نظم دی وی لک سکون به پیدا کیږي عنوان دی وی لک سکون به پیدا کیږي لک سکون به پیدا کیږي بل پختون به پیدا کیږي بل افغان برا پیدا شي باچا خان برا پیدا شي لک سکون به پیدا کیږي بل پختون به پیدا کیږي بل افغان برا پیدا شي باچا خان برا پیدا شي پدې غرب یو تحریک ویلر او برب یو تحریک ودا وزیر مسجد بنمري آشنا غرب یو تحریک وی میړنه داسي یو بل مرزلی خان به پیدا کیږي بل افغان به پیدا کیږي باچا خان به پیدا کیږي لک سکون به پیدا کیږي بل پختون به پیدا کیږي زئی چې جک شو زئی چې پاسو سپین او تور بټولو باسو بس ته ډېری را لمړکړه نور ځانونه نه تیر باسو په هر کور هر کوڅه کې احمد خان به پیدا کیږي باچا خان به پیدا کیږي بل افغان به پیدا کیږي لک سکون به پیدا کیږي بل پختون به پیدا کیږي په یو ټک براټولیږي په اټک براټولیږي که خلیل دی که مومن دی ټول خټک براټولیږي یو ترزن توره په لاس بل خوشحال خان به پیدا کیږي بل افغان به پیدا کیږي باچا خان به پیدا کیږي لک سکون به پیدا کیږي بل پختون به پیدا کیږي پیغامونه بخوار کی دا جنگونه بخوار کی محبت برا پیدا کی نفرتونه بخوار کی پختنو کې حسین شاعران به پیدا کیږي بل افغان به پیدا کیږي باچا خان به پیدا کیږي لک سکون به پیدا کیږي او بل پختون به پیدا کیږي یقینا چې دا حسین صافی صاحب او د نظمونو نه مینوال ډیر زیات خوند اغشتي او وابخلیته ډیر زیات مننه کوم صافی صاحب تاسو د ناستی جهان مننه او تاسو موږ سره ټیم خپل راکړه قیمتي نور دی جهان مننه کوم ان شاء الله تر بل پروګرام او بل مل مسره ان شاء الله بیا به تاسو خدمت کې حاضرې وو تر هغه دمه تر هغه ساته د لوی الله پامان